قدرمنو کتونکو السلام علیکم، زه سجاد علیما د ټیم کې موجود یم، تحصیل چغرزی ګلوانډه کې، د جمعیت اسلامی د یوت صدر تحصیل چغرزی شهاب شاهین صاحب را سره موجود دی، دغه نه به تاسو کو د تحصیل چغرزی په حواله باندې، د جمعیت اسلامی په حواله باندې چې هغه په دې اقلمنې ست صورت دغه ست صورت دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو ته بری خصوصی مرکه کې لومبه د هرکلی وایو، هغه نه پس چې دین استاد د یوت سو پوزیشن دی په تحصیل چغرزی کې. بسم الله الرحمن الرحیم. ټول مخ کې سجاد بھائی استاد ډیر ډیر شکریا چې تاسو دلته تشریف راوړو، چونکه تاسو کار خود سره خصوصا زما هو زیات تر سوم اکټیویټیز چینو اده نوجوانانو والی سره دی، خود دغه نوجوانانو سره بیا پننننی سبانی دور کې خصوصا سوشل میډیا ډیر زیات ټچ تا. سوشل میډیا کې سو کوم کار کوي نو دا په دې فیلډ کې په انقلاب راوستو کې په حقیقی معنو کې تبدیلی راوستو کې ډیر غټ کردار لري. استاد ډیر شکریا ادا کوم. ځوانان اولی زرتا سوال کو، زما تعلق د جمعیت اسلامی یوت سره دی. جمعیت اسلامی یوت دا یو پلیټ فارم دی، دا یو تنظیم دی، جمعیت اسلامی یو ذیلی تنظیم دی. د دې کار ډیر زیات واضح دی چې په معاشره کې په علاقه کې دا د جمعیت اسلامی لا سخپی دی، د غی سانګونه دی، او د دې کار دا دی چې سمنه په معاشره کې ظلم دی، کمزې بے انصافی ده، کمزې ضرورت دی، هغه خلکو ته ځان ورسی او د هغې خلاف آواز اوچت کی. دغه شانتې سومنه بے وسه خلک دی، معذوره خلک دی، یتیمانان دی، د هغې سهاره جوړه شي، د دردمندو کمه وسیله چې ده هغه جمعیت اسلامی یوت دی. او زه د زړه د کومې ټولو ځوانانو ته، د هر مکتبه فکر ځوانانو ته دا درخواست کوم، دا مې ته دعوت دی چې زمونږ د جمعیت اسلامی یوت پلیټ فارم تاسو ته بالکل کولاو دی. مونږ د زړه د اخلاصه تاسو ته دعوت درکو چې راځئ هم د دې پلیټ فارم نه په شریکه باندې، د دې بونیرو، د دې ملک، د دې صوبې، بیا خصوصا زره چغرزو خبر کوم تاسو زمانه غې والی سره تاسو کو، د چغرزو دا تقدیر به د دې پلیټ فارم نه بدلو ان شاء الله تعالی، او د دې پلیټ فارم نه بر دې چغرزو محرومی چری دا به ختمه قادر ته وایي چې د موجوده حکومت چې دین وغو چې مونږ په تحصیل چغرزي کې ډیر غړغړ کارونه وکړو او روان دي، نو بلې غلطه جمعیت اسلامی والا وو چې دا زمونږ کارونه دي، په دې اقلستا سو خیال لري؟ زما په خیال چې د دې سوال جواب خو به تاسو په خپله ډیر زیات ښه درځي. څومره میډیا رونه چې دي، دا زمونږ حکومت او کاغه په بنیر کې راغلی دی، نو هغه ټولو خلکو ته معلوم دی چې په کم کم ټینور کې دلته جماعت ممبر زغه الیکټ شوی. نو څومره کارونه زه به مختصر دا ووایم چې د دې نه خو زما په خیال پیریانو مې انکار نه شي کولی. دا دې چغرزی چې کومې محرومۍ وي، د دې روټ ته وګوري، دلته د هسپتالونو د هیلث والې سره څومره هسپتالونه چې دي، او دغه شانتې په ایجوکیشن په مت کې څومره سکولونه چې دلته تاسو وینای، دا څومره میگا پروجیکټ چې نه، الحمدلله زه ډیر زیات په فخر سره دا خبره کوم چې دا جمعیت اسلامی مرهون منت دی. دا غې د ممبرانو کارونه دي، موجوده حکومت هغه هم حکومت دی. زما په خیال داسې حکومت به بنیر باندې لکه د یوې پارټۍ لانه دی راغلی چې هغه د صوبه کې هم بالکل کلیئر د هغې حکومت دی، په مرکز کې هم د هغې باوجود هغې چې کوم کارونه کوي، نو زما په خیال دا ډیر زیات کم دي، دا په وړو کې د مالګې برابر دي. هغې چې کوم کارونه کوي لږ ډیر، زه هغه اپریشیټ کوم، او مونږ به د هغې ملګري یو، هغه دې کوي، هغه به مونږ هغې له به داد ورکوو، خو دا سیګنل به مونږ هغې ته ورکوو. دا زمونږ فرض دي چې دا د عوامو سره صرف یو دوکه روانه ده، دا معمولی کیلومیټر روډه یا دوه کیلومیټر روډه یا گلی کوڅه پخول ده، او د بلدیات د ممبر کارونه دي. زما په خیال ایم پی اے، ایم این اے او منسٹر غلط په کار دي چې د دې بونیر تاریخ بدل کی، د دې بنیر دا نقشه بدل کی، دلته میگا پروجیکټس راوړي، هغه ته د سکولونو په شکل کې راوړی شي، هغه ته د خخ سټینډر ادارو یونیورسټیانو جوړولو په مت کې هغه ته راوړی شي. نو هغه سیسه کارونه خو زما په خیال ماته نه ښکاري، او نور خو تاسو په دې باندې ډېر ښه. تاسو د بلدیات الیکشن خبره وکړه، سوشل میډیا باندې موږ ډېرې نو هر پارټي چې نو خپل خپل کنډیډیټ چې دی نو دا به د ټاون د پارټي کې بل پارٹی ہو جی زمون دا کس پر ٹاؤن لا پارٹی کی لگا پہاڑ پارٹی کی پنج پنج شپ شپ نمونہ مہ تراغلی
جماعت اسلامی له طرف نه په سوشل میډیا باندې یا ستاسو کوم سیاسي خلک چې وروسته پوری سن دی ویلي ته دې څه وجره؟ ما خداس ته دین مخ کې جماعت اسلامی یوت خبر وکړه، بیا جماعت اسلامی دا یو تحریک ته سیاست او په سیاسي فیلډ کې اوسېدو دا زمونږ د تحریک یو معمولی جز دی. زمونږ کار خدا نه دی چې یوازې به سیاست کې د مونږ پاتې شو، بلکې مونږ یو ډېر لوی سوچ لرو او هغه انقلابي سوچ هغه مونږ یوازې د ملک د پاره نه لرو، هغه مونږ د الله تعالی د دې ټولې مځکې د پاره لرو چې دلته د الله تعالی نظام راشي، د الله تعالی او د الله تعالی د پیغمبر چې کوم قانون و هغه دې دلته امپلیمنٹ کړی شي په صحیح معنو کې. بیا به دا پاکستان هم خوشحاله وي، بیا به دا دنیا هم خوشحاله وي، بیا به مسلمانان هم غالب وي. جماعت اسلامی الحمدللہ دا مونږ په فخر سره وایو چې دلتم چې غرزو کې که مونږ وایو په دې تحصیل کې دا واحد پارټي ده، مضبوطه واحد پارټي ده چې دلته اس قسمه داسې اختلافات یا داسې څه ماحول تر اوسه پورې لا نشته. بلدیات تقریبا په سر باندې دي، خو دا قسمه حالات دلته نه دي جوړ شوي، ځکه چې د جماعت اسلامی د هر کارکونو داغی چې کوم فیصله ده هغه به د شورا چې کوم فیصله ونو داغی به پی بالکل من ون عملی، او انشاء الله تعالی د جماعت شورا چې څه فیصله وکړه کومه حلقس هغه باندې ګوته کې خودنو جماعت ټول کارکنان به داغی ملګری. آیا بلدیات الیکشن کې به د جماعت اسلامی څه پوزیشن وي، او که چېرې جماعت اسلامی ته موقع ملو شي د تحصیل چغرزی لپاره به څه وکړي؟ جماعت اسلامی په دې چې غرزو تحصیل کې یو مضبوط قوت دی، داغی ثابته کړې ده په 2013 الیکشن کې، داغی په 2018 جنرل الیکشن کې ثابته کړې ده الحمدلله. او زه بیا هم دا وایم چې دا موجوده کم صورت حال چیرې په دې کې بیا هم جماعت اسلامی بالکل خپل هغه تنظیمي سرگرمۍ او نور اکټیویټیز په فیلډ کې تاسو وینئ هغه بالکل بحال لی، زمون کارکنان متحرک دي. نو زه خو په ډاډې سره دا وایم چې انشاءالله په تحصیل چې غرضی کې به جماعت اسلامی یو مضبوط قوت ثابتېږي په دې را روان بلدیات الیکشن کې. خو دې سره سره زه به دا پیغام ورکمه د چغرزو ټولو ځوانانو ته خصوصا او ټولو خلکو ته چې دا جماعت اسلامی دا واحد پلیټفارم دی چې دا ستاسو د حقوق آواز اوچتی، دا ستاسو حقوق په ټیک مانو کې پوره کولی شي. په دې باندې د اعتماد اظهار وکړئ او پر روان بلدیات الیکشن کې او بیا پر روان جنرل الیکشن کې د خپل د دې خاورې د تقدیر د بدلولو په خاطر باندې تاسو د جماعت اسلامی په قیادت باندې انحصار وکړئ، په هغې باندې اعتماد وکړئ. ډېره مننه، شکریہ جی. جزاک حاجی قدرمنو کتون ګدار سره تحصیل د جماعت اسلامی یوت صدر شهاب شاهین صاحب موجود و داغو خبر تر تاسو واورید. هیله لرم خپرونه به خوښه شي تاسو. خپل کوربه سجاد لور کې اجازه تلوي، الله پامان.